السلام علیکم ملګرو په خپل پیج زما کلی کوټی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې موږ بیا لایو ورو دی اړې نه او دلته کې کوم دی موږ سره چې کوم دی لیبر ولا دی او سٹاپ ته کوم چې په دیوال باندې کار شروع کړی دی جنازګي نو دلته کې دې اوس بریک شو ٹی بریک شو چور سی اوس دی دلته کې دا کباب دی شربتی دی بوتلی دا موږ یو ته چې کوم دی نو چا دی کنیډې نه دا هغه کړی وه چې یاره دې کسانو ته چې کوم دی نو د روټې بندوباس وکې کباب ښه خټک دی یا پکې تقریباً گیارہ بجے چومر ورسی دغه بندوباس کړه دی کینیډا نه کینیډا نه یو بنیدا میری چې کینیډا دی مزدورونه ده او د استادان چې کوم نه دی تا د روټې بندوباس به موږ کوو دغه کباب راغله تقریبا 2 کیلو کباب خټک سره ته پکې دا بریانی راغلی خبرو کی گیر ویر کرے د بریری یو جبنه تور رخیږي جولو دی ورور دی هغه او دا یو ژوند مو کوله دغه په کوټو اخرم دوی نه کیدای شي مخې پړته دغه کیدای شي رونه وی کنه وړه مهرانی دی دا به جوړه باقی اوسي واجب باقی اختر نذیر ډیر غلې دی دا خو به کی کړنه کوي مړه ای جی فرې جی روټه خورم خپل څوک دې دوه ګرو تو مو شه پروت ہے شربت پرتی دیدار اور لگا نہ کی بوتلی اور مخی دا شربت ور کی وتو سی کر وتے دوار غلی دی نہ نہ بس تو ستر غلی چے بس تو شہر بولی دی دی وتے دوار اوڑی دی دوار اوڑی دو شہر اوڑی وتے تو شہر کنا کوئی بولی دی کنا وتے تو شہر وتے جی بے جل میں شے میں یو جل بو بے بھی رو اٹک دا بس چاچی دو تو ستر بروگرام کرے بس اگو دا بگیو سو خبر ہو جا بس بڑے دے وتے شو دی مڑے جو گنا دی خبر ہے بریانی کینا پرویز زور سو کرا دا سلام پکې ورته د دوی خبرې وکړه بیا سا بازار جی چا مرړ او خو کار صحیح شروع ده ها او ماشاءالله کار دمو مضبوط شروع ده او چې خوش بنه وای خوش دی خیر اسا او او والله دې پکې نور خیر وچی امين او د کور خو زبردست شروع ده صحیح ده گیارہ بجو کے دے بریک بھی فی بریک بھی دا روٹے اوپری دے یو زلے دا پکے بیا خوری زلے ہو جی لگا وعلیکم السلام مک نواز خٹک دے دے پورا جی کم دے دو بندو باسے دے کنیڈے نا یو بنے دام کلے چی کنیرا بس یو نوما ماں خلے خودے تا
دا کباب و شربتی و اینن ریس چی سی صاحب کتاب دیاره که مطلب دیر خوراکی آقا پیمنت زکو آقا دا پیمنت کرده ده یه نه لکه که نام سر یه نه منه اختر نواز جاین سلامون آک نواز آیا رور پکیه چه خطک دا موی دی وجی کوی جی وی رو داده سه گرال تر روته خیلی میاد یه روته خلو داده بیا که کنید از سامان مودی تو رو وجی شد داده بیا بذاریم دورانو بریک کنم زیاد داده سه نکر بیا میاد بات کنم سعی خالی دوستمان وحید خانه آی اس ال خانه کامران خطک ساجد دی ارشد خان وحید افضل سلام کی و علیکم السلام خانه صرف امتیاز دفعه که سلام کرده ها سنگه چل لگه اینجا دا خریب ریشه کنا کالتی دیدو او کنا که نلگه شبیه ملک نیاز بادر سلام کرده ها و علیکم السلام بسید خطک بس رو روز خلق رویش شو اصلا غپور ایجی اوز شا و غرا و بیگه دا و بینه خوری خطک دا یا جا خل که آقا با منه شنی ماره خرابانه کسی با نه نو پده ناس تا کسانو که تیسی رو پلیدلی ازی خود دیدلی ما ایجی ما تا پکی پریدا مو بشر بگی ایجی دا خوصیب شنه تیده ورده ایجی آه جی که خوری راشا بس کسیز بیا وطن سیاری ما کم بکن و علیکم السلام ساجد علی ملنگ زردان ای اسل خان ای اسل خان سلام تو آل بردم و علیکم السلام طول تو سلامونه جیسن رای جوان شاقتم سلامونه وحید خان سلام علیکم السلام وحید خان بسوز بمی آلی دما ولی بیا بگل نمی تیب سر بیا زیری جو اجازات غوری الله حافظ الله پامان